هر کال پغونډه صوبه کې د سلندرو د دماکی د وجه په غن شمیر کې خلک زخمیان کیږي او مړ کیږي. دا کال دې د پاره تنظیمات شوی دي د سسم مخنیوي په کار دی. په دې باره کې به موږ ماهرینو سره خبرې کوو چې دا غي په دې اکلسه وینا ده. سردیاں آتی ہیں تو سردیوں کی شدت کو کم کرنے کے لیے زیادہ تر گیس کا استعمال جو ہے وہ کیا جاتا ہے. جو قدرتی گیس ہے وہ بھی استعمال کی جا سکتی ہے, ساتھ میں ایل پی جی جو ہے وہ آج کل اس کا استعمال زیادہ ہے, جس کی وجہ سے عموماً جو ہے وہ ناقص سلینڈر کا استعمال ہوتا ہے یا سستا ہوتا ہے, جس کی وجہ سے جو ہے وہ مختلف اوقات میں جو ہے وہ بم دھماکے ہوتے ہیں, جس کی وجہ سے نہ صرف لوگ وفات پاتے ہیں بلکہ اس کے ساتھ بہت سارے لوگ زخمی بھی ہوتے ہیں. ان کو جو ہے پھر ابتدائی طبی امداد فراہم کرنے کے بعد مختلف ہسپتالوں میں منتقل کیا جاتا ہے. اگر دیکھا جائے تو عموماً رات کے وقت جو ہے وہ گیس کے دھماکے یا علیل صبح جو ہے وہ ایسے واقعات دیکھنے میں آتے ہیں. اس کی بنیادی وجہ جب بھی رات کو سونے سے پہلے جو ہے وہ گیس, چاہے وہ ایل پی جی ہو یا نیچرل گیس ہو, ان دونوں کو بند نہ کرنا ہوتا ہے. اس کی لیکیج کی وجہ سے جو ہے وہ اکثر دھماکے ہوتے ہیں. جیسے ہی صبح کوئی اٹھتا ہے اگنیشن ملتی ہے اس کو لائٹ آن کرنے یا جو ہے وہ تیلی جلانے کی وجہ سے جو ہے وہ دھماکے ہوتے ہیں. چې په یو مریض چې کوم سوځېدلی زموږ د هسپتال خرچه تقریبا چې یو کس وسوځي په سلینډر سره کړی چې هغه باندې اور لګېدلی, هغه باندې بلیو ان می ما باندې اعتماد چې کوئ نو هغه باندې کم از کم 10 لاکھ روپۍ لګي, کم از کم 10 لاکھ روپۍ درې سیټ اپ کې لګي یو مریض باندې. نو دومره ریسورس د هسپتال والا موږ یوز کوو, نو ښه نه ده پوه شول چې یاره داسې ونه شي. نو زما خواست انتظامیې ته یار دے متعلق تھی یار دس تدابیر سلینڈر مانیٹرنگ اور دادی ریلیٹڈ ایکسیڈنٹس کی گی دادی اکڑی رے پر ایسے قانون سے لیجسلیشن راؤڈی اور یہ مطابق وہ پوسٹ کر لیا گا بڑے خیر ٹول عوام نے دلته چې کوم یې سلندر راځي او پورا پاکستان ته ځي صرف دا د یو دسی په نزیر بجراولې نه او ارزه ته ځي. اس پر کے لگ گرانی مراغ لے دا او سادہ وہ سبا دا گرانی گی بلہ دا چی او سلنڈر کمزور کی گی او کمزور سلنڈر نقصانی وی لیکن چی پدی میش کی دودری بلاسٹ ہو شو جدی سلنڈر سادر دو جی نو چی لگ ریت کشی او سادر لگ سوس وی روبیا سلنڈر کس سادر والے جوڑی گی دا کہون کا صرف دفی خور خبر ہو کون دلتا دا سلنڈر و خرص کہون کو وینا دا دلتا کی پا بازار کے 70% آغار سلینڈر دی کم کے غیر ریجسٹر دی خود انتظامی دا طرف نا دی خلاف اس قسم گامونا نپورتکی کی صابر شاہو تی سنو پختنخوا بخور.